الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. محترم ورونو مونږه یو مبارکه سلسله شروع کړې وه د دعاګانو. هغې کې مونږ هغه دعاګانې ذکر کولې کوم چې زموږ روزمره زندګۍ پورې تعلق لري او په صحیح احادیثو کې راغلي. د دعاګانې د الفاظو په لحاظ سره ډېرې وړې دعاګانې دي، لیکن خیرونه او فایدې ورکې ډېرې زیاتې دي. په کار دا ده چې دا موږ خپل هم زده کو، عمل ورباندې وکړو، خپلو بچو ته هم زده کو او نورو ته هم ورسو. یو خو بس موږ د زندګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو مطابق برابر شي، او دویم دا کوم خیرونه او کومې فایدې چې په دې دعاګانو کې دي دا به موږ ته راورسیږي. نو اول دا دعا وایو، به ترجمه کو او اخیره کې یو حدیث وایو. ډیر ناشنا حدیث دی، هغه مو واوره. کور ته د ننوتلو په وخت کې دعا: اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. ترجمه ده: اے الله، زستانه بهترین ځای د داخلېدو غواړم او بهترین ځای د وتلو. موږ د الله په نوم سره داخل شو او د الله تعالی په نوم سره بهر شو، او موږ په الله باندې توکل وکړو چې زموږ رب دی. دا د دې دعا معنا او ترجمه ده. حدیث کې راځي کله چې انسان خپل کور ته د ننوتلو په وخت کې د الله سبحانه وتعالی ذکر وکړي، او د خوراک په وخت کې هم د الله سبحانه وتعالی ذکر وکړي. د خوراک دعاګانې مخکې تیرې شوي، دغه دعاګانې ووایي. نو شیطان خپلو ملګرو ته داسې وایي چې نه خو ستا دلته د شپې تیرولو ځای شته او نه د خوراک کولو. د الله سبحانه وتعالی په ذکر سره د شیطان نه ستا کور هم محفوظ شو، او تا سره به په خوراک او څښاک کې هم نه شریک کیږي، نه به کینی. خوراک دې هم محفوظ شو او کور دې هم محفوظ شو. سبحان الله، څومره عظیمه فایده ده په ذکر کې. او که چېرته یو چا نه دا هیر شي، کور ته ننوځي او د الله سبحانه وتعالی ذکر ونه کي، نو شیطان خپلو ملګرو ته ووایي چې دلته ستاسو د شپې تیرولو موقع برابره شوه. او که چېرته د انسان په خوراک کې هم د الله سبحانه وتعالی ذکر ونه کي، نو بیا ورته وایي خپلو ملګرو ته چې دلته ستاسو د شپې تیرولو سره سره د خوراک بندوبست هم وشو، د خوراک موقع هم برابره شوه. نو په ذکر کې ډیر زیات او ډیرې عظیمې فایدې دي، ډیر زیات خیر دی پکې. په کار دا ده چې دا زمونږ کومه روزمره زندګي چې د سهار او ماښام کې کوم کارونه کوو، باید دې کې چې کوم دعاګانې راغلي دي په صحیح احادیثو کې دا ووایو او ځان د شیطانانو نه وژغورو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.